دوه ډیر مهم تازه او وروستي راپورونه. السلام علیکم قدرمنو لیدونکو، ستاسو پام را اړوم دوه مهمو تازه او وروستي راپورونو ته. د هر څه نه مخکې یاران پرې سبسکرایب او ویډیو لایک کړي. محمد حنیف اتمر وای د ولسمشر غنی په همکاري به د سولې پروسې لپاره کار وکړم. د بهرنیو چارو نوی ټاکل شوی سرپرست وزیر حنیف اتمر ویلي د ولسمشر محمد اشرف غنی په همکاري به د سولې پروسې او یووالي لپاره کار وکړم. هغه د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د ولسمشر غني مننه کوم چې پر ما یې باور وکړ. افغانستان له یو مهم او تاریخي پړاو څخه تیریږي. د یوې خوا د سولې او امنیت د تامین موضوع ده، او له بلې خوا زموږ ګران هیوادوال د کرونا له ناورین سره مخامخ دي. د هغه په خبره زموږ ټیم له سلامه شروع وروسته د جلالت ما آپ ولسمشر غوښتنې ته مثبت جواب ورکړ، او د سولې د بهیر لپاره مو د نړیوالې او سیمه ییزې اجماع او همکارۍ د راجلبولو مسؤلیت په غاړه واخیست. حنیف اتمر نن د ولسمشر غني لخوا د بهرنیو چارو نومان او سرپرست وزیر په توګه وټاکل شو. ملي امنیت وایي د داعش خراسان څانګې مشر مو ونیوی. د افغانستان ملي امنیت وایي د داعش د خراسان څانګې مشر اسلم فاروقي یې نیولی دی. ملي امنیت وایي اسلم فاروقي د هیواد په سویلي ولایت کې له شلو جنګیالیو سره نیول شوی دی. سرچینه وایي په نیول شویو کې د دغې ډلې دوه قومندانان هم شامل دي. ملي امنیت په دې اړه نور جزئیات نه دي خپاره کړي چې هغه یې څه وخت او د افغانستان په کومه سیمه کې نیولی دی. د ویډیو له کتلو مو ډېره مننه. کومه ویډیو خوښه شوې وي حتماً یې درسره لایک او شیر کړي، او د لا ښایسته او په زړه پورې خبرونو لپاره زموږ چینل حتماً سبسکرایب کړي. تر بیا ښه چای.